په دغه شي چې حیران سله امتحان چې واجب دی چې اوس زه کومه لار اختیار کړم. فرمایي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خپل ځان سره دا فیصله وکړه چې زه به دا انار دغه سوالګري ته ورکړم ما چې الله په نام باندې غوښتی ده، الله نام یې راچولی ده. فرمایي هغه انار هغه سوالګري ته ورکړی، دا خپل زړه چې خفه ده، دا خپل زړه چې بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها ته شرمنده ده چې څه به ہوتے آیا. اللہ اکبر. اللہ کریم نے دا سے کامل ایمان مشتر نصیب کیا. چکل حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ تا ورا لائے فرمائے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ و تا فرمائے چاہی علی خفکی غما چکلا تا اغا انار اغ فقیر تا ورکڑا ہے اغ وقنا ما پا ذڑچ دی انار چاہت اخوائش ختم سلائے. اللہ چاکم خواہش ما ہو اغا چاہت میں ہو اغ انار چاہت ما ذڑچ ختم سلائے پا دے بانے خفکی غما چا ما تا چران اوڑو. اللہ فرمائی وقت سوارو حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول دا اغر آلائی وی تیلے چھے وی کچوڑے چھے تبرے چھے انار رخصی دی انارو ڈکا دا او دا فرمائی چھائی علی دا دو جن سردار صلی اللہ علیہ وسلم اغر آکڑو چھے دا اللہ لے طرفنا جنتی میں و علی تا خدایر لجلے دا. اللہ فرمایا چکلا آغا تیلا آغا کچوڑ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلاص اکڑا آغا چھے 9 انارو 9 انار پچھے موجود ہو. حضرت علی رضی اللہ فتح فرمایا چھے اے سلمان دائی ما ندی دا اللہ ما تا ندیر لجلی دا واخلا. اللہ آغا تا فرمائی ولی علی تا تا شرنگا پتا ہو لگی دا چھ دا اللہ ما تا ندیر لجلی و اے سلمان اللہ پاک قرآن چھ وعدہ کڑے دا چھ زب یوے باندے لس گنہ بدلا ورکاؤں. اے سلمان ما خویو انار اللہ برگاہ چھ وردہ ما تب اللہ پاک لس انار لجلی دا خوی نور لجلی دی دا شیرے بلچا پارا لجلی دی. کامل یقین دخت ہوائی فرمایا چھے سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیب تلاس گرکھڑے او جیب نے انار روبا سلائے او توی خندل چاہی علی ما خطا سے گپے کولے ما خطا سے اسمائش میں دے اخستا ہے اللہ پاک لسر لڑلی دی. اللہ ما دا دے پا جیب تا شاولا اسے تم ازموندہ کولے خواقی چتا کامل ایمان نہ پا اللہ باندے چھ ما تب اللہ لسر لڑی دانے کر لڑی دے بلچا پر لڑی. عزت مند مسلمانان رونو ہر شاہ پکار دا نندائے و زندگی و عارضی زندگی کب دے بند یو انسان حقیقتاً سوچ چکی کہ آیا زد چش آیا و چش نہ پیدا سلایا اور ما کم حیثیت تا دیو سکینڈ وقدار چوک نہ دکا دے وقت بادشاہ والے نہ دا ہر شاہ چوک تا کده سره ډیر زیات ہتھیار دی دا ډیر زیات مالدار دا دا ډیر زیات فقیر دا ہر چا چھوک تا کہ انسان دا چا مخلوق چا اللہ پاک داش مر کیڑی دیو سکینڈ وقت دار دائن دا